chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا د سولوشن چپټر نه دا په 9 کلاس په کیمستري کې هم شته او د فرست ایئر په کیمستري کې هم شته. دواړه سټوډنټان چې کوم دي دا لیکچر کتلی شي. دې لیکچر کې به موږ ډسکشن کوو مولیلیټي. دا مولیلیټي تر ټاپک دی د کنسنټریشن یونټس کې دا تھرډ نمبر ټاپک دی. په کنسنټریشن یونټ کې موږ ډسکشن کړی وو پرسنټیج کمپوزیشن. فرست پرسنټیج کمپوزیشن د هغې 4 ویز موږ ویلو. د هغه نه بعد بیا موږ مولیریټي ډیفاین کړی وو چې مولیریټي څه ته وایي. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا به په مولیریټي باندې. مولیریټي څه ته وایي؟ مولیریټي دا د concentration unit there cha unit دی. it is the unit of concentration, the concentration unit دی. molarity منګه represent کو په small m باندې. په څه باندې represent کو؟ په small m باندې. او molarity به موږ define کو څنګه او بیا به یو مول solution منګه څنګه جوړو. definition دا سره the number of mole absolute چې کله موږ د سلوټ مقدار راواخلو په مول کې present in 1 gram of kilogram. چې کله موږ په 1 gram او په 1 kilogram of a solvent کې سکو dissolve کو نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ مولیلیټي وایو. چې کله موږ د amount absolute راولو د سلوټ مقدار راواخلو په مول کې راواخلو او موږ ډیزالو کو په سالوینټ کې اینی سالوینټ کې خو دغه سالوینټ مقدار به څومره وي؟ 1 کیلوګرام. دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ مولیلیټي وایو. څه به ورته وایو؟ مولیلیټي وایو. په مولیلیټي او په مولیلیټي کې ډفرنس سره دا په یو ځان له ویډیو کې بیا څه کومه دا خبرې ایکسپلین کوم. دا زموږ سره څه شو؟ ډیفینیشن شو د مولیلیټي. د مولیلیټي فارمولا سره مولیلیټي فارمولا دا را چې m is equal to m زمونږ سره څوک دی؟ دا m زمونږ سره مولیلیټي دا د نمبر اف مول ابسولوټ. موږ دلته ذکر وکړو چې د نمبر اف مول ابسولوټ به راواخلئ او څه به یې کوي؟ ماس اف سالوینټ خو په څه کې؟ په کیجي کې، په کیلوګرام کې، په دې باندې به یې څه کوي؟ ډیوایډ کوي. نو دا زمونږ سره فارمولا ده چا؟ د مولیلیټي فارمولا. د دې نه علاوه بله فارمولا هم لیکلی شي. د نمبر اف مول اف اسولوټ یا د نمبر اف مول برابر دی is equal to mass in gram divided by molar mass. د نمبر اف مول اف اسولوټ دا برابر دی mass in gram of absolute divided by molar mass of absolute. دا دی برابر. نو د دې نمبر اف مول اف اسولوټ په ځای باندې دا نمبر اف مول اف اسولوټ دی د دې په ځای باندې په دې فارمولا کې ولیکئ mass in gram. نو زمون سره سره ماس ان ګرام شو پس کې ماس اف اسولوټ شو. ماس اف اسولوټ دلته خو الریډي دا دی ماس اف اسولوټ د دې په ځای باندې بداول کی او ډیوایډ بای زمون سره سره مولر ماس دلته زمون سره مولر ماس شو او ملټیپلایډ بای دلته دا ځای خو دغه ماس اف اسولوینټ دا خو شته کنه نو ماس اف اسولوینټ شو. نو دا زمون سره څه شو؟ دا زمون سره دویمه فارمولا شو او ملټیپلایډ بای 1000 په 1000 کې به ول څه ورکوي؟ ضرب ورکوي. نو دا فارمولا هم یوز کولای شي او دا فارمولا هم یوز کولای شي. بیا زمون سره دا فارمولا به موږ په کوم ځای کې یوز کوو؟ دا فارمولا په کوم ځای کې یوز کوو؟ په دې په حکومه یونټ وسوایي چې یونټ اف مولیلیټي سره ګوره ځان په هغه یونټ د دې څنګه تاسو د ډیفینیشن درو باسل شي. نمبر اف مول اف اسولوټ سلوټ زمون سره پس کې دی د سلوټ مقدار زمون سره پس کې دی په مول کې دی. نو مول به ولیکئ یونټ یې څنګه دی؟ مول دی. مول ولیکئ دلته ما دا لیکلی مول پر کیلوګرام. نو ډیوایډ بای څه دی؟ سالوینټ دی کنه. نو سالوینټ کې څوک موجود دی؟ کیلوګرام کیجی موجود دی. نو مول پر کیلوګرام دا د دې سره دا د دې یونټ دی رچا د مولیلیټي یونټ دی رچا یونټ دی د مولیلیټي یونټ دی. بل امپورټنٹ خبره پکې دا نه چې مولیلیټي ډو ناٹ یا ډز ناٹ ډیپینډ اپون ټمپریچر آن ټمپریچر. زمون سره چې کفرس کوم ذکر وکړو د مولیلیټي نو دا په ټمپریچر باندې ډیپینډ نه کوي. ولې په ټمپریچر باندې ډیپینډ نه کوي؟ په دې ملک بحث کوو. ټیک شو؟ ها اولنه خبره دا کوو چې آیا زمون سره دا فارمولا او دا فارمولا دا موږ ولې یوز کوو؟
امپورټنت خبره ده که فرض کا تاسو لا یو کوېسچن راشي یو اگزامپل راشي چې مولریټي معلوم کوي مولریټي څه کوي معلوم کوي نو کوم ایکویشن به یوز کوي دا به یوز کوي او کدا به یوز کوي نو دوانه یوز کولای شي دوانه ټیک دي خو که فرض کا زمون سره داسې د لراغه چې مولریټي معلوم کوي د نمبر اف مول ابسولوټي د درکړي دي سیل درکړي سولوټي د درکړي خو په مول کې د درکړي او که فرض کا ډیوایډ بای مولر ډیوایډ بای سره ماس اف ا سالوینټ په کیلوګرام کې چې دای د په مول کې درکړي او د سالوینټ چې کوم مقدار دی هغه د په کیلوګرام کې درکړي نو سمپل دا فارمولا یوز کا د دې په نمبر اف مول پر هغه ویډیو د پټ کا او دلته چې کوم ویډیو د هغه پټ کا دا راوخله په دې باندې ډیوایډ کا نو تاسو له ریزلټ درکې په دې کې به نور چینج نه راوړي اوس که فار ایگزامپل داسې د لراشي چې آیا زمون سره لکه دلته ما یو ایگزامپل لیکلی ماس اف ا سلوټ ماس اف ا سلوټ کې موږ څوک هغه سره انیشیل راغی سره 5 ګرام دی سره 5 ګرام دی نو دلته نمبر ابسولوټ دا خو په مول کې دی الته خو نمبر ابسولوټ موږ له په ګرام کې راکړی بیا وسه چل کوي بیا سوې ماس اف ا سالوینټ موږ څوک سلیکټ کړی واټر او دا 100 ګرام دی نو دې خبرې مقصد دا نه چې دلته د نمبر اف مول په ځای موږ ته ګرام یوز شوی دی الته په کوېسچن کې په دا کوم ایگزامپل چې ما راغسنی او دلته د سالوینټ چې کوم نه دلته کیلوګرام دی الته هم الته څه یوز شوی ګرام یوز شوی مقصد دا دی چې دوه ګرام یوز شوی دی نو دې خو ګورئ دلته تاسو اوس په دې فارمولا کې د دې پوټینګ کولای شئ په دې فارمولا کې تاسو پوټینګ کولای شئ نه دا فارمولا زموږ سره ګوره نمبر اف مول زموږ سره سره نمبر اف مولریټي برابر دا ګوره د ماس ان ګرام دلته موږ نه دی لیکلي ملټیپلایډ بای سولې کې ماس ان ګرام سولې کې ملټیپلایډ بای ماس ان ګرام دا زموږ نه شوی ځکه د نمبر اف مول اپ اسولوټ په ځای باندې دا به برو لیکي کنه دا ملاندې ولیکي نو دا به د سره ول ملټیپلایډ شي او د لاندې به د لاندې سره ملټیپلایډ شي سمپل ها اوس دلته زمون سره خبره ایزی شو خبره دا شو چې نمبر اف مول اف اسولوټ موږ لا راکړه دی په ګرام کې ځکه دلته دا ګرام فارمولا ده نو نمبر اف مول اف اسولوټ راکړه دی څومره دی 5 ګرام ولیکا ها ماس ان ګرام څومره دی ماس ان ګرام زمون سره برابر دی اف اسالوینټ 100 ګرام دی سره نه دا خو ملټیپلایډ بای زمون سره سره دا ملټیپلایډ بای دی زمون سره 1000 دی دا ملټیپلایډ بای زمون سره سره ملټیپلایډ بای 1000 اصل کې ماس ان ګرام یې موږ راکړی دی 5 ګرام ماس اف اسولوټ ګرام یعنی ماس ان ګرام مقصد دا دی د دې مقصد سره یعنی ماس ان ګرام خبره کوي دلته زمون سره 5 ګرام دی دلته دا ماس ان ګرام سره ما ځکه ولیکو چې دا په ګرام کې دی ټیک شو دا خبره ذهن کې نوٹ کوئ ها اوس دې نه علاوه مولر ماس اف اسولوټ مولر ماس اف اسولوټ زمون سره څومره دی مولر ماس اف اسولوټ نو مولر ماس زمون سره څومره دی مولر ماس زمون سره دی مولر ماس زمون سره څومره دی مولر ماس کم نه مولر ماس اف اسولوټ مولر ماس اف اسولوټ چې کم نه مولر ماس اف اسولوټ دا زمون سره دی 58.5 ګرام نو مولر ماس اف اسولوټ لاندې 58.5 ها بیا ماس اف اسالوینټ سو ماس اف اسالوینټ زمون سره څومره دی 100 ګرام نو دی له په دې کې ضرب ګوره دا 1000 سره دا د فارمولې 1000 دی دا 1000 ولې دی په دې په حکومت نو د دې نه به تاسو ته ریزلټ راشي انسر بر دې راولې په دې فارمولا باندې دا ایگزامپل کولای شي اوس که فار ایگزامپل ته چې دا فارمولا ګرانه په دې فارمولا باندې زه دا ایگزامپل نه کوم په دې کوم نو بیا به څنګه کوي دا څه شي شو انسر نمبر 1 د دې نه چې کوم انسر راشي دا به انسر نمبر 1 شي ها اوس په دویمه طریقه باندې به انسر مونږ څنګه کیلکولیټ کوو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې دلته نمبر اف مول اف اسولوټ دلته مونږ لا د نمبر اف سلوټ چې کوم نه دای په مول کې نه دی راکړی دای په ګرام کې راکړی دی نو مول ته به واړوي نو چې مول ته اړوي په کومه فارمولا به اړوي په دې نمبر اف مول برابر دی ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس نو ګوري نمبر اف مول برابر دی ماس ان ګرام یې څومره راکړی شابه نمبر اف مول برابر دی ماس ان ګرام یې راکړی دی 5 ګرام ډیوایډ بای مولر ماس ته چا مولر ماس یې دی د انیشیل مولر ماس یې دی 58.5 سشری ګرام پر مول دا زمون سره څه شو ګرام به ګرام سره کټ شي مول پاتې شو نو دا چې په دې باندې ډیوایډ کړي نو 0 پوینټ سمثینګ دا سي انسر به راشي نو دا زمون 0 پوینټ سمثینګ فار ایگزامپل زه یم چې 0.015 ته راځي 125 اسی مثال یم چې دا د دې نه راځي نو دا زمون سره سره غي دا زمون سره نمبر اف مول اف ا سلوټ راغی یعنی زمون سره چې دا کم ماس ان ګرام دی دا مون سلوټ چې کم ماس ان ګرام دی دا مون څه ته وړو مول ته وړو
نو دې ته اوس دغه خبره مونږ پیټ کړه. اوس ماس اف ا سالوینټ دا په کیلوګرام کې دی او دلته زمون سره په ګرام کې دی. نو اوس بس چل کوي. نو اوس دې چل وکړي چې زمون سره په یو کیلوګرام کې پس کې په یو کېجی کې 100 ګرام دي 1000 ګرام دي 100 ګرام دي 1000 ګرام دي. نو څه چل وکړي دغه چې کله تاسو ګرام څه ته اړوي کیلوګرام ته اړوي په 1000 باندې به ډیوایډ کوي او که فرض کا ګرام کیلوګرام ته اړوي په 1000 باندې به ډیوایډ کوي او که کیلوګرام ګرام ته اړوي په 1000 کې په ولا ضرب ورکوي. دا دوه خبرې ځان سره یاد ها. نو چې دا زه په دې باندې ډیوایډ کوم نو 0.10 دا سمثینګ دا څه به تیر راشي. ټیک شو. ها دا د دې انسر راغی. نو دا زمون سره سره راغی دا زمون سره راغی کیلوګرام زمون سره راغی خدا به زمون سره سوپ وی دا زمون سره سالمنټ دی. اوس فارمولې ته اله خبره پیټ شو. څنګه پیټ شو؟ منګه د نمبر اف مول اپ اسولوټ دا هم دا منګه راويسو. اوس دلته بیا من سره اوسو سالمنټ منګه راويسو خو پس کې مراويسو په کېجی کې. نو اوس په دې فارموله کې پوت کړئ نمبر اف مول ابسولوټ داري او ډیوایډ بای کېجی زمون سره داري دغه بر ویلو بر واخلې دا ویلو په دې باندې به ډیوایډ کړئ نو تاسو له مول لري دا دغه اکویشن د یو ایگزامپل لپاره استعمالول شي. خو چې اول استعماله ډایرکټ پوټینګ بکې او چې دا دویم استعماله نو بیا بس چل کې چې د په بل طریقې کې نو بیا بس چل کې د ګرام نه به دغه ته وړي مول ته به وړي او د ګرام نه به کیلوګرام ته وړي. نو په دې فارموله ته به اول پیټ کې نو بیا په کې ویل پوټ کې او طالب ریزلټ کې. ها اوس امپورټنت خبره ده نه چې molarity do not depend upon temperature یا on temperature. molarity وي molality چې کوم دا په ټمپریچر باندې ډیپند نه کوي. molality په ټمپریچر ډیپند نه کوي او molarity کوي molarity ډیپند کوي ځکه چې په molarity کې زموږ سره څه موجود دی والیوم موږ الته ذکر کوو او دلته په molality کې موږ د ماس ذکر کوو. لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته یو خبره کوم که فرض کا تاسو 1 مول واټر راخلی 1 کیلوګرام واټر راخلی نو 1000 ګرام به پکې که فرض کا تاسو که په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې 1 کیلوګرام سره راخلی واټر راخلی نو اصل کې دا په آیس فارم کې په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې خو ویټ به سوي سیم وي والیوم کې به فرق وي والیوم کې به فرق وي خو ویټ به سیم وي ماس به سوي ماس به سیم وي یعنی په دوه کې به 1000 ګرام او که فرض کته په 25 ډیګري سنټیګریډ باندې راخلی یا په 4 ډیګري سنټیګریډ باندې راخلی یا په 20 ډیګري سنټیګریډ باندې راخلی نو که فرض ک 1 کیلوګرام راخلی نو 1000 ګرام به پکې وي. من ځکه دا خبره کوم چې ټمپریچر چې کم نه دا په molality باندې ډیپند نه کوي او سپې کوي ډیپند molarity په ډیپند کوي. molarity په څنګه ډیپند کوي دا هم درته وایم. لکه فار ایگزامپل ته 25 ډیګري سنټیګریډ باندې واټر راوخلی نو د والیوم اف واټر د واټر چې کوم والیوم دی نو هغه به سوي هغه به کم وي. اوس که فار ایگزامپل ته په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې سره واخلي په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې دغه واټر راوخلی زه د molarity خبر کوم molality خبره نه کوم molarity خبره کوم نو چې 0 ډیګري سنټیګریډ باندې بیا واټر راغلی نو واټر په سالډ فارم کې وي په آیس فارم کې وي نو په سالډ فارم کې بیا د لیکوډ نه د چا د واوري چې کوم سوي والیوم وي هغه سیوا وي نو موږ ځکه دا خبره کوو چې ټمپریچر چې کوم نه دا په molality باندې ډیپند نه کوي او په molarity باندې ډیپند کوي. نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ دا زموږ سره سره دا زموږ سره molality. اوس جنرال زه تاسو دا خبره وکم چې molality با تاسو څنګه دغه کوئ. فار ایگزامپل زه تاسو دا وایم چې تاسو به molality څنګه جنرالي تاسو به molality یو مول که فرض که څوک درته وایي چې یو مول سولوشن تیار کړئ نو یو مول سولوشن به څنګه تیاروئ دی خو ګورئ ها چې دا یو مول سولوشن به تاسو څنګه تیاروئ. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو دغه موجود دی فار ایگزامپل زه وایم یو بیکر دی یو کنټینر دی دا زموږ سره موجود دی نو په دې کنټینر کې زموږ ټارګټ څه دی 1 مولل m مولل سولوشن تیار کړئ 2 مولل 3 مولل ای تاسو اغستې شي نو څه چل بکوي د چل به وکي چې موږ دلته لیکل دي چې 1 مول اف سالوینټ تاسو بس چلو کوي سالوینټ د چل به وکي چې 1 مول نو 1 کیلوګرام 1 کیجی بس راوخلي 1 کیجی ما سلیکټ کړي واټر دی دلته واټر راوخلي ای سالوینټ تاسو اغستې شي ما 1 کیلوګرام دا ما سره واغستو سال نو د چل به وکي چې په دې کې به 1 کیلوګرام واټر راوخلي صبر راوخلي واټر صبر راوخلي واټر راوخلي
ٹھیک شو اوس موږ سولوشن د چا جوړو د NaCl جوړو یا د NaCl نه علاوه د HCl جوړول شي یا د دې نه علاوه د ګلوکوز هم جوړول شي ګلوکوز راوخلي نو د ګلوکوز زموږ سره مولر ما څومره دی 180 ګرام دی او د NaCl زموږ سره څومره دی 58.5 ګرام دی دومره دی ٹھیک شو ها نو څه چل وکوي اوس چې تاسو دا 1 کیلوګرام واټر راوغستو نو پدې کې بس چل وکي پدې کې به اوس دا ډیزالف کوي نو چې کله په کې ډیزالف کوي نو څه چل به وشي دا کم سولوشن چې جوړ شو یا پکې ګلوکوز ډیزالف کوي دا کم چې سولوشن جوړ شو دا سولوشن زموږ سره یو مول سولوشن څه شو یو مول سولوشن شو مولر نه مولر خبره کومه 1m مولر سولوشن شو ٹھیک شو ها نو اوس که فار ایگزامپل تاسو د مولریټي خبره کوي نو مولریټي کې هم دا خبره کړو ها چې الته به موږ یو ډي کیوب څه جوړو سولوشن جوړو فرق سره فرق به موږ په بل ویډیو کې دغه کو دا زموږ سره نه چې کوم ټاپک وو د دې کې پورې سره پورې په سمانه او په مولریټي